نعم صلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زما د دې پشکلاوتي قومي جرګې د قومي اتحاد او زما د پریس مرګرو او د شبقدر ډیرو غیورو عوامو او د شبقدر تاړي سچو صاحب او د هغه سنو سټاپ او زه کرچانو مان نه من ټول مرګرو ته او زما را ګلالي بچي او سلطان دغو چې په غټ تعداد کې نه دي راوتي، خو که زر میله مزل یم قدم د یو قدم نه شروع کېږي. بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله دې دنیا ته راغی او کله چې کوم د دین پرچار او تبلیغ شروع کړو نه کې کی واځي وو. بیا اوس ابوبکر صدیق رضی الله عنه داسې قافله جوړېدله. منګه راوتي او د الله سره مغسته ده. زمونږ په دای کې تنظیم کې په دې کې نه اوټ شو نه نوټ شته. صرف د الله رضا په کې دا بار بار او عرض کې ویم ورونو 400 د ترنګزو د حاجي صاحب 400 وا، 400 د شمشورق افغاني صاحب 400 وا، 400 د باچا خان 400 وا، 400 د ډیرو غټو کو د عالمانو د دغه او زمونږ د دې چې کم پښتانه دي د 400 او د شبقدر او یا چې کم مومند او کم نور قومونه دلته څومره آباد دي، دا ډیر غیور او تکړه خلک دي. خو زه به دا ووایم چې کومې نشې دلته راځي نو بیا راځي خیبر ایجنسۍ ته او دویم مرکز شبقدري او بیا شبقدر نه خورېږي او دا روان یې خوا. لومبی وروره چرس راله، خلکو چا به چرس کړل ویل چرسي دی. بیا ورسره اپیم شو، د اپیم نه پس بیا وی دا پوډري دی، د پوډري نه پس اوس آیس رال مخکې به ویل چې پوډر به اسکر ویل چرس کا خو پوډر مسکا، اوس چې آیس کې وي پوډر کا خو آیس مسکا. د دې نه پس بله نشه راله چې هغې ته دسویلر وایي. د دسویلر نه پس اوس روڼ بله نشه راله او ورسره چې دی نو په شبقدر کې یو بل لعنت هم راغلی، نورو کې د ډانس ګولۍ راغلي دي. یو کسو ته ګډېږي او نورو ته ناست او ټوله شپه په دې غضب کې دا خلک اختر یو زموږ بچي. بل سړي خو پرېږده چې زنانه هم په دې آیس باندې په دې نشو باندې اختري او خلک تباه و برباد شو. دویمه دغه چې د سود دی، سود چې څوک کوي هغې ته الله او د هغه پیغمبر خپل دشمن ویلی. نو چې د الله او د هغه پیغمبرو ته دشمن ویلی آیا موږ به ورته دشمن نه ویو؟ بل سود دلته شروع دی، په موټرسایکلو شروع دی، په موټرو شروع دی، انډر پلی ورته وایي، په موبایلو شروع دی، په ویزو شروع دی، په پلاټونو باندې شروع دی او دې ته څوک سود نه وایي، نیټه ورته وایي. نو دا نیټې میټې چې دا ټولې په سود کې دي وروره. او بیا هغې سره پیسې نه وي، د 2 نه که 15 جوړې شي او د 15 نه 10 جوړې شي او د 10 نه 20 جوړې شي او جوړې شي. د کور نه پکې خرڅوي، د کور نه د بجلی سامان خرڅوي، هر شی خرڅوي. دغسې په سود کې په پیرزدو کې خلکو نه د جینکۍ بوتلې ورې کړې ورسره. نور هم چې کوم دی د خلکو بېعزتۍ کېږي نو دا سود یو ډېر لوی لعنت دی. بیا به راشو زمونږ دلته مخکې موږ په دې کار کړی لګیا وو. مسعود بنګل صاحب یو ډي پي او صاحب هغه لاړو، ډېر زبردست کار یې وکړو. نن تاسو وګورئ د ټولو نه زیات مردان په جیل کې په 400 کې د تنګي چې کوم دی پوډریان پراته دي او د شبقدر پراته دي. و چې موږ به په دې راځو زما د شبقدر د پولیس او خصوصا د عدالتونو نه مې دا ګیله ده چې کم کار دوی نه په کار دی هغسې نه کوي. خو د تنګي کې زمونږ چې 300 ګرامو نه زیات دي نو موږ ججانو ټولو څه فیصله کړي چې هغه نه به ضمانت نه ورکوي. بل زه دا پولیس ما ځای سچو صاحب ولاړ دی، یو خبره کومه د پراګرس پرچې ګوره دا نه دي په کار، ظلم هم نه دی په کار، ځکه چې الله تعالی ته بیا تپوس کوي. حالانکې اوس سپریم کورټ یو دغه کړی چې تاسو به ویډیو جوړوئ د هغې به یو اس بي بي یا هر څه به ګران کار دی، خو په هغې باندې ډېر زیات کیسونه کامیاب شو او ډېر خلک دغه کړو. زما د ادارو نه هم دا راغلی، زما د ډي سي پي صاحب نه هم دا ګیلر چې تا ته ما پرون ووې چې ته به د پولې هر ډیوټۍ له ځي هر ځای ته چې خو نن دلته نشته. زما د کلي دی، زما خپل سړی دی،
خو نه په کار خو دا وه چې دلته په کار و چې په دې ځای باندې موږ سره وې ما ورته ویل چې د څلورو واړو تاڼو سوچوګان به وي نه صرف د شب قدر سوچو شته نه د سرو تاڼې سوچو شته نه د خواجه شته او نه د بټګرام شته زه په دې باندې ډېر افسوس کوم دا د دوی کار دی او موږ ورله لګوي بې تنخواه موږ نوکران دي دوی په تنخواه دي او موږ ورله بې تنخواه دا کوي دغه زما ادارو ته هم دا خواست دی چې دوی غواړي بل تاسو وګورئ په میاشت کې 15 ورځې چې کوم دی دوی پورې له ورکړي دي چې دوی په میاشت کې 2 ورځې د هاوس له ورکړي او د پوډرو له او د سود نه تللی به څوک پاتې شي زموږ نوی ډي پي او صاحب راغلی دی بلکل هغه مخکې لاس ساتلی دی زه د هغه هم ډېر شکرګزار یم چې کوم دغه نو بلکل موږ سره اړخ کې دای کې د هغه رابطه ده او چې کوم میسج له موږ ورکړی دی او نو هغه په هغې باندې عمل کړی دا خبره زار ځای کې کومه زموږ وروڼه یا ډېر خلک لاړ شي نو ایس ایچ او صاحب ته ووایي یا د هغه بیډ افسر ته ووایي چې زه درته سړی ښیم خو زما نوم به نه اخلي او دوی به ته وایي چې ستا نوم به موږ په سیغاراز کې ساتو یو ورځ به یې وساتو خو په درېیمه ورځ یې نه ساتي او زه دا وایم چې وروره که کوم ځای کې څوک چېرته لاړو او دغه ورته وکړه نو زما نوم دې وتالي چې کومه شپه په کور ده په کور کېږي نه بلکل مه هېرېږئ د الله نه هېرېږئ هغه پیدا کړې خبره ده ژوند به راکړي او مرګ هغه په لاس کې دی بل وروڼو زما خو خپله دا دغه ده دا 2 کاله وشو 400 په ټاپ را روانه ده په دې مړو کې هم زموږ تنظیم چې دی دا اصلاح موږ د خلکو جوړې کوو موږ چې کوم ځای سره زموږ یو بل تنظیم دی موږ سره دی په دې تقریبا د 3 کاله کې موږ 2.5 زره د 302 جوړې وکړې او 12.5 زره چې کوم دي دا واړه چې کوم دی چې کورونو کې چا مسله د پټي مسله یا واړه خبرې هغه راځینامې موږ وکړې موږ هر چاته دا وایو او دا تاسو ته را پته هم ده چې ټول نه غټه مسله په دې بټګرام او د خرکې د خلکو مخبرې وه د سپینه وړۍ چې مخبره وه چا یو سیاسي پارټۍ هم نه وه کړې او الحمدلله زموږ د ملګرو وکړه موږ د چا نه 15 روپۍ اخېستې او نه د 4 روټۍ خوړلې ده سهار به تلو ماخوستن به راتلو یا به د شوکت حاجي روټۍ راکوله یا به د نورو ملګرو کوله خو موږ د شپې د 12 پورې به وو په 15 ورځو کې هغه جوړه موږ راغونډه کړه په شپږمه ورځ پای کې ښه غټ پروګرام وکړو داسې په میرزو کې په هر ځای کې ابله په دولتپوره کې چې کوم دی موږ د 3 مړو او د 3 زخمیانو چې کوم دی راجینامه کړې ده اوس د هغې نه پس موږ په بدای کې وکړه په نساته کې پارڅه کړي خو یو خبره کومه د شب قدر خلک ځکه چې دا په دعاوه کې راځي 2 ځایونه دي موږ ته ډېره غټه مسله دی یو په دغه کې ثوابۍ کې 15 ځای دي ځکه زموږ تنظیم اوس 15 ضلعو ته ورسېده دا قومي اصلاحي تاریخ چې دی 15 ضلعو ته اوس موږ ورسېدو موږ سره په بونیر کې چې کوم دی د ګوجر او د سالارزي چې کوم دی هغه جرګې موږ سره دي موږ سره په اوترول کې په دغه کې دي تر د بونه د ډي خانه پورې اوس موږ لګیا چې کومه ساخیرو کې کومه جرګه ده مسله ده کومه غټه چې کوم ده او دغه هغه ډیپټي سپیکر صاحب دغه مسله په هغې کې هم لګیا موږ زموږ تنظیم الحمدلله موږ دغه ته هم تلي په چنار ته تلي دا کوم چې سنتوني او د شیعه مسله وه موږ هغې کې هم چې کوم دی دا کړو زموږ تنظیم